کله کله می په خیال کې چرته زوړ تصویر پیدا شي، کله کله می په خیال کې چرته زوړ تصویر پیدا شي، د وختونو د خوبونو یو تعبیر پکې پیدا شي. څوک په نوی آواز راشي، څوک په نوی انداز راشي، څوک په نوی آواز راشي، څوک په نوی انداز راشي، څوک په نوی ساس کې راشي، څوک په نوی راس کې راشي، څوک د خپل غرض لپاره او څوک د بل غرض لپاره. خو مطلب د ټولو یو وي، خو مطلب د ټولو یو وي، او هم نیت د ټولو یو وي. څوک مو چا لپاره وژني، څوک مو چا لپاره پلوري، یو څو لوی لوی خاماران مو د دنیا لپاره وژني، یو څو لوی لوی غلامان مو د یو چا لپاره وژني. کله کله مې په خیال کې چرته زوړ تصویر پیدا شي. زموږ وطن باندې لیلام وي، هر سړی خرڅوي بیا، هر سړی ورانوي بیا، چې د چا څه وسه رسي هر سړی نړوي بیا. د یو څو پیسو لپاره، د یو څو روپو لپاره، څوک خپل ورونه دلته مړه کړي، څوک پردي بچي زانګو کې، څوک نسلونه دلته مړه کړي. کله کله مې په خیال کې چرته زوړ تصویر پیدا شي، کله کله مې په خیال کې چرته زوړ تصویر پیدا شي.